د وړو تمویلونو سکتور اړوند کانفرنس ځکه ډیر مهم دی چې د عامو او بېوزلو خلکو له ژوند سره تړاو لري، ځکه چې د دغه سکتور له لارې له بزګرانو، عامو او بېوزلو خلکو سره مرسته کیږي او هغوی ته د کار زمینه برابریږي چې له دې سره د بېوزلۍ، بېکارۍ او ټولنیزو ستونزو کچه راټیټیږي او په پایله کې د اقتصادي ودې او د ملي اقتصاد د پیاوړتیا لامل کیږي.